साउंड वाला मलगरे दे साउंड आवाज सफाई से रही अलग खबर पूरी शक्ल अल्हम्दुलिल्लाह الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا قال تبارك وتعالى في كلامه المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسلیما کثیرا کثیرا لفظوں کو بیچتا ہوں پیالے خرید لو لفظوں کو بیچتا ہوں پیالے خرید لو شب کا سفر ہے اجالے خرید لو اور نہ ہو سکے گا مجھ سے گستاخی پیغمبر کا احترام اور نہ ہو سکے گا مجھ سے گستاخی پیغمبر کا احترام میری زبان کے واسطے تالے خرید لو اور یہ سچ ہے کہ خطرے اغیار بہت ہیں یہ سچ ہے کہ خطرے اغیار بہت ہیں پر کیا کرے تاجداری ختم نبوت صحابہ اہل بیت سے پیار بہت ہے او دانچی د جانان غاڑمی پگلو خیستگیگی دانچی د جانان غاڑمی پگلو خیستگیگی گلو نمی جانان تا پکتلو خیستگیگی بلالو حبشیو سیدنا خلق بولی بلال حبشیو سیدنا خلق بولی ہر دور پدغ خاورو لغڑی دلو خیستگیگی ہر دور پدغ خاورو لغڑی دلو خیستگیگی او دانچی مدینہ گنی اول مدینہ وا دانچی مدینہ گنی اول مدینہ وا یسربنا مدینہ شوا ستا پتللو خیستگیگی او زما درود سلام پزان منظور کا اے حبیبہ صلی اللہ علیہ وسلم زما درود سلام پزان منظور کا اے حبیبہ عمل دا درودنو پلوستلو خیستگیگی عمل دا درودنو پلوستلو خیستگیگی یو ظلف نین محبت پا شوق سرا پنیت دا عبادت درود شریف ہوئے اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد واجب الاحترام ارباب خاص و عام
علماء کرام، طلباء عظام، زمادہ اہل سنت والجماعت عقیدے سرا تعلق لرن کو پدین مینو غیرتمند مسلمانانو، چونکہ یہ بہترین محفل نے او دی محفل فرشتی راغلی دی، نن اللہ پاک پا فرشتو باندی فخر کئی چی پا دلزا کروڑ باندی دا قرآن مجید عظیم الشان دا جلسی انعقاد شوینے او اغیتا دا دی محلی او دا دیزی اسیدن کی آغا غیرتمند پا دین مینو مسلمانانو زنانو تشریف راوڑے نے، زمانہ دا سراغلا وقت دا سراغو چی چا سرا جماعت دا دتللو ٹیم نشتا، وقت دا سراغو الماری کی قرآن پروتے چا سرا دا خستلو وقت نشتا، وقت دا سراغے چا سرا مدرسی دا دتللو وقت نشتا، بچے حافظ او عالم دا جوڑولو وقت نشتا، زما محترمو وی کم چی می پاک اللہ پاک نبی ڈیر گران دے، کم چی می پاک اللہ پاک نبی ڈیر گران دے، نن حق اسلام یتیم شو زکم ازروران دے، زما محترمو کم دین چی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوینو سرا موتا ترا ورسیدو، اللہ رسول مبارک پا سجدہ باندی پروتو، او زما محترمو دا کفار او یہود دا براغا دا اللہ پر رسول باندی بے لری ورکو ورزو گنگین بے پی ورواچا ولی، زما محترمو فاطمہ بی بی براغا اے بابا جانا دا خلق تعالی ولی دمرا تکلیف در گئی، دا ولی تابانی دمرا سختتی رئی، دا ولی دمرا خلق تعالی نفرت گئی، زما محترمو محمد رسول اللہ وقت فرمائی اے فاطمی اے زمانی ازمین لری دی خلقو تا پتہ نشتا چیزا اللہ رسول ما، دی خلقو تا پتہ نشتا زد دی خیر خواہی ما، زا ہمیشہ دا پارا دا کامیابی زید طرف تا دی راہکاگا ما، زید جہنم دا اور نبچ کول غارم، دی پا ما بانی لری راور زی دی زما دا چہرین نفرت گئی، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی برلانے والا، یتیموں کا والی غریبوں کا مولا، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو کافر پکانی باندی اویشتو، اللہ رسول مبارک کو ورزی دے او زمان محترم سر مبارکی دے یو کانی نا اولگی دو او بیوش شلو صحابہ راغا جاری، اللہ رسول دا دنیا نا تشریف فرماشو، اے زمانونو دا یو خبر ذہن کی دی چی صحابہ تا ہر سبرداشت کول آسانو، بیبیانی کنڈول بچی قربانول مال قربانول ہر سزمہ عزت مندو دا اللہ پدین مانی لول پکول آسانو، وہاں خلقو دا محمد الرسول اللہ جدائی دینا مشکل ہوا، آغا خلقو تا محمد الرسول اللہ جدائی دیر مشکل ہوا، صحابہ ناستی جڑا فریاد کی چی اللہ رسول دنیا نا تشریف فرماشو، زمان محترم جڑا فریاد شروع دے یو واویلادا پدی کہ اللہ رسول مبارک استر کی اغلولی، زمان محترم صحابہ ورطوئی اے دا اللہ رسولہ اس کو ورطبت دعاو کی کنا سمر دکی در لدر کو سمر تکلیف در لدر کو وقربان شم زدہ غی حسینہ چی زمان محترم فکر نبی جس کے سینے میں ہے جہاں بھی مرے وہ مدینے میں ہے، فکر نبی جس کے سینے میں نہیں وہ مدینے میں مرے وہ مدینے میں نہیں، پیغمبر علیہ السلام سترگی مبارک غری و فرمائی اللہم اغفر لقوم فإنہم لا يعلمون، یا اللہ ددی خلق مغفرتو کا، یا اللہ ددی خلق بخنو کدا نپوئی،
دا نه پوهېږي زما محترمو هغه د صحابو په وینو سره راوړلی شوی دین نن یتیم شولو هغه د 1,24,000 کم و پیش انبیاو په وینو سره راوړلی شوی دین نن یتیم شو زما محترمو پیغمبر علیہ السلام مسجد نبوی کی تشریف فرمانے جبرائیل علیہ السلام راغے او سلام کئی دا سلام نباد عرض کئی اے دا اللہ رسولا اللہ تاسو خوخے کہ اللہ تا زخوخے ما زمان دی خبرو تا توجوش تا یاد ساتی اول زمان محترم پزڑکی مینا محبت عشق بازی وہ لڑے جو عشق راضی کر سکے تن کے کپڑے بیچ کر معشوق کو راضی کر سکے آغا عاشقان با پتوجہ سر ناسی دا چا پسڑکی چی دا جناب محمد رسول اللہ من پرتوی قسم پر رب العالمین نندیو مجنون مختا دا اغید لیلا ذکر کی گی پا ایمانو آئے سمر پتوجہ سر اغا خبر اوری نن افسوس دا دی صدی مسلمانان کم طرف تلالا اے غافل مسلمانا ترتا امی جلل اے پانی پانی سکن قرآنا ترتا امی جلل مرد لرا روان دے زمان محترمو من او تاسو با یورز با دی تخت بانی زیل پہ زیل بانی پراتیو زمان محترمو یورز با اعلانو شی علکا پلانکی وفات شو علکا پلانکی نا خبر نہیں نکنا او وفات شو انا للہ و انا الیہ راجعون فوراً بتپوس کی جنازہ کلدا سما محترمو عبد الرحمن بابا فرمائی اے آقلا خوگ انہی سماتا مرگے نپری کی سڑے پلی رضاتا تیری ماتی کی مری دا قبر جنو چی دا قبر بی نکتل ایچاتا دا اجل سوار پا تخت بدل راشی ناگہان بتالاشی وائمتاتا پچوندونی توبہ اباسا اے عبد الرحمن چی قیامت کی شرمندن شی اللہ تعالی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر علماء دیوبند سر بکم سر بلند عزیزان و محترمو دا خزم آوتا دا مرگ نشی بچ کولے دا بچین بچ کولے نشی نندا سڑے سڑے استومانا سہر دکان دا لارشی سہر ڈپٹی دا پار لارشی ماسخوتن سڑے استومانا راشی بدن نے خلوتی وی کپڑی پا بدن مانی زمان محترم و گند شوی پدی نازک بدن مانی تران پیٹی اچت کڑی وی دا پلار غریب ندی بچی دا پارا پل ازوانی زارو قربان کی دا مور ددی بچی دا پارا ددی لور دا پارا پل ازوانی پل خائص زارو قربان کی چکل کور تراشی اللہ دی دا پلار نغلطی دی بچی دا کم خبروں کی زان لبکار اگوری دا مور دی اللہ نغلطی چی دی لور تے و خبروں کی زان لبکار اگوری قسم پر رب العالمین پلار بچی تا خبر کولے نشی مور بچی تا خبر کولے نشی لو پدی کور کی چکمی انگین دی دی زمان محترمو دادا خپل زگر نہ پیدا بچے دادا خپل زگر نہ پیدا لور دادا دی مور و پلار خبر نہ برداشت گئی دادا دی مور و پلار خبر نہ برداشت گئی لو آگا دا پردی کور نہ راغلی جی نہیں آگا بے سخاطر گئی آگا بے سستادا مور و پلار قدر احترام گئی زمان محترم و مالا دیر جڑا رازی نندا معاشرہ کم طرف دلانا پا سوشل میڈیا باندی تاسی اکتل یو پلار غریبی و معصوم تا یو نوجوان تا وی بچے دا ٹک ٹاک بند کا بچے دا موز وقت اللہ راضی کا بچے مرگ را روان دے بچی دا آخرت زندگی دا پارا تیارے ہوکا وی چا دا زان سر آمال قبر تیوڑو چا دا زان سر اخبر مال قبر تیوڑو تخت و تاج دا شاہ جہان نشن پاتی دا دولت نئی کلدال قبر تیوڑو دا دا گل غندی مخون بفناشی عبد الرحمن چی دا یوسف غندی جمال قبر تیوڑو مرگ را روان دے پدی تخت باندی بپراتیو سوک بخوشالا سوک بخفا سوک بوئی دیر خوشو چی وفات چو سوک بخفوی زمان محترم و جنازہ بروانوی مور بجاری فیند بجاری خز بجاری بچی بجاری زمان محترم و
ادري طرف ته ودا مړ یوسي الته په قبر کې کیږي د پاسه به تیږي کیږي دا دې د پاسه به خاورې ور واچي زما محترم ډېرې خاورې به را باندې را واچي هغه ښځه به رانه را روانه شي د کومې ښځې دپاره نن په دنیا کې ما اوس دا مستغرق یو نن د سیروزي نه پاتې کیږي د ښځې دپاره نن د چیني نه پاتې کیږي د بچو دپاره نن د څلورو میاشتو نه پاتې کیږي د بچو دپاره نن د جومات نه پاتې کیږي د بچو دپاره نن د هغه تکبیر اولا مونځ پروت کیږي د دې یارانو دوستانو دپاره قسم په رب العالمین یو ورځ ستا په مرګ تېره شي دوه ورځې تېرې شي درې ورځې تېرې شي یاد ساتئ مسلمانانو څوک به نوم نه اخلي والله که څوک په دعا کې ستاسو دپاره دعا وکړي وخت داسې راغلی دی نفسا نفسي ده هر سړی زما محترمو په یو سوچ یو فکر کې لګېدلی دی څنګه به ښه کېږم دا کور مې کچه کور دی دا به څنګه پخېږي دا زما یو کور دی دا به څنګه دوه کېږي زما دا الټو ده د دې نه به ښه ګاډی ما ته څنګه میلاویږي زما دا جامه به څنګه ښه کېږي زما دا بچي ښه خوراک وکړي زما زنانه ښه خوراک وکړي اے مسلمانانو د زندگی دا زما عزتمندو د دنیا دا ژوند زندگی آمد برائے بندگی زندگی بھی بندگی شرمندگی زما محترمو آغا بندگی ندا پکمی بندگی کی چی دا اللہ پاک عبادت نوی دا اللہ بندگی نوی قسم پر رب العالمین دا زندگی ندا دا شرمندگی دا سشے دے او د دې نتیجه به څنګه راوځي تاسو ته پته شته انشاءالله زما دا خبرې ځان سره په دماغو کې نوٹ کړئ زما مازغه نه دي خراب فکری نبی جس کے سینے میں ہے جہاں بھی مرے وہ مدینے میں ہے فکری نبی جس کے سینے میں نہیں وہ مدینے میں مرے وہ مدینے میں نہیں وہ چکی تو تم نے سنا نہیں میری عمر بھر کا ریاض تھا میری درد کی تھی وہ داستہ جسے تم ہنسی میں اڑا گئے زمادی خبروں ته توجه کوئ توجه شته دی کنه انشاءالله ملګري به ستړي شوي ولې پروګرام د ډېر وخت نه سټارټ دی انشاءالله العزیز داسې خلک به زما محترمو په اسپتالونو کې د یو ډاکټر په انتظار وي خلک به ډاکټر ته په انتظار وي میاشتې کلونه تیر شو ته د الله د رسول خبرې اورېدلو ته زما عزتمندو ناست دی ستا دا سکینډ قیمتي دی ستا دا منټ قیمتي دی ستا دا ګنټه قیمتي ده په رب کعبه قسم په دې وخت کې تاله مرګ راغی زما محترمو د مرګ پته لګي یو ښایسته نوجوان وفات شو د هغې د حسن چرچه وه علاقه کې نوجوانان زما عزتمندو یاران دوستان د هغې نه بغیر به پروګرام ته نه تلو مور و پلار د هغه نوجوان په حسن باندې ورته نازو هغه نوجوان باندې بیماري راغله او زما محترمو اجل ہی نہ چھوڑا نہ کسرا نہ دارا اسی سے سکندر صفات بہارا ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت ستارہ پڑا رہ گیا سب یونیٹا کا سارا بیماری ابجیکشنوں کو حملوں کا الموت لیس منه الفوت نوجوان وفات شو په هغه ځای باندې را پریوتو هټ اٹیک ورته وشو په قبر ورته لیکلو وی لکه د ګل غوندې دنیا ته هم راغلی لکه د ګل غوندې دنیا ته هم راغلی ما خندلې قدرې نه و خزان راغی ما خندلې قدرې نه و خزان راغی نن خو تاسو داسې پاخه پاخه بلډینګونه جوړ کړي دي دماغو کې دا خبره اډوله راځي نه چې ما تعالی مرګ را روان دی یار خبر دی یار حشر دی یار پولیس سرات دی د الله مخې ته ودرېدلي او الله فرمایي فاینما تولوا فتم وجه الله نن چې یو کس سود کوي نن چې ګناه کوي نن چې د مور او پلار نافرماني کوي نن چې د یو عالم دین د سر نه زما عزتمندو پټکې ورځي نن په سوشل میډیا باندې د یو عالم د تنې نه سر جدا کي او یو پستی باندې کیږي په یو ډمه باندې کیږي نن ته زما پټکي ته کنځلې کوا نن ته زما ګیري ته کنځلې کوا نن ته مدرسې ته کنځلې کوا نن ته علماو ته کنځلې کوا مالا افسوس په دې خبره راځي تا د مور او پلار د مدرسې لار نه ده ښودلې تا ته صحیح تربیت نه دی درکړی زما محترمو بیا معاشره موږ نه تپوس کوي دې علماو دې مدرسو معاشرې له څه ورکه زه ورته یم تا دپاره د جنازې سړی پکارو ما درله د جنازې سړی درکو ته هغه په وینو کې لیک پیت کو تا دپاره په روژه کې د ختم ضرورت و حافظ قرآن درته پکارو حافظانې درکه قدر یې نه که درې کو قدر یې نه که
زمري لزور ورکوم تاسو هم دا مرۍ لګي تکلیف کې کوي کنه ان شاء الله لګي مرۍ زما عزتمندو تکلیف کې کوي زما محترم یو ورځ داسې را روانه ده زیړ په زیړ به په دې تخته باندې پراته یو نه به سبحان الله ویلی شي نه به زما عزتمندو سبحان الله نه جزاک الله نه الحمدلله بیا به زما عزتمندو په دې خوله باندې مهر ولګي نو ان شاء الله سانس ہے چانس ہے سانس ختم چانس ختم مدرسو حافظ قرآن تیار کر کے تیاری نہ کر تیاری کر کے تیاری نہ کر الکه د اواز او بار دکاندارانو هم نه اورېدلی نو دا به ما دا جنت ته څنګه بوځي لږ په مینې سره ووایه دا خو چې کوم ویښ ناست و هغې خو وویلې چې دا کوم ملګري لږ تکاوټ پې غالبه شوی هغې ووایه منئ که نه منئ تیارې که که تیارې نه که زما محترم ما او تا دپاره د حافظ قرآن ضرورتو حافظ قرآنی زما استاد دپاره تیار کو د نکاح خوان ضرورتو نکاح خوانی تیار کو مجاهد ضرورتو مجاهدی تیار کو د پیر ضرورتو پیری تیار کو د زما عزتمندو گیر چاپیرا نن په دنیا کې تا ته دا پړق او پړقا ښکاري قسم پر رب العالمین دا د دې مدرسو برکت دی دا د څه برکت دی او دا یاد ساتي که څوک دا وایي چې د پاکستان نه به دا پټکو والا زه ختم کم که څوک دا وایي پاکستان نه به دا مدرسې ختمې کم که څوک دا وایي پاکستان نه به زه مسلمان ختم کم که څوک دا وایي پاکستان نه به عالم ختم کم پاکستان نه به پرده ختمه کم پاکستان نه به حیا ختمه کم پاکستان نه به امن ختم کم پاکستان نه به پیار ختم کم پاکستان نه به محبت او د امن پیغام ختم کم هغه خلکو ته وایم پاکستان کا مطلب کیا کم خلق چې دی ملک وطن عزیز سره پیار محبت کوي قسم پر رب العالمین ما ته زما محترم په دې پاکستان کې د دې پاکستان سره مینې محبت کوونکي خلک چې کوم دي والله بالله ثم الله دغه مدرسې طلبا دغه علما ان شاء الله په پاکستان باندې دي الله بد وخت نه راولي ان شاء الله دا سرونه به د الله په دین باندې من قربانو په صف اول کې به تاسو وګورئ چې دا ګیرو پټکو والا په صف اول کې ولاړ دي د الله د دین دپاره زه هغه خلکو ته وایم پاکستان کې به علما زنده‌باد وي پاکستان کې به کلمت ویونکي زنده‌باد وي پاکستان کې به دغه محافل زنده‌باد وي پاکستان کې به زما دا اجي صاحب زنده‌باد وي فرقه به زنده‌باد وي فرقه به زنده‌باد وي پرده به زنده‌باد وي امن به زنده‌باد وي مرکز به زنده‌باد وي تبلیغ والا به زنده‌باد وي مجاهدین به زنده‌باد وي فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز و مضمر ہے جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے جس حال میں جینا مشکل ہو اس حال میں جینا مردی ہے ہمارے جسم زخموں سے چور سہی ہمارے جسم زخموں سے چور سہی तुम अपना शिकस्ता तीर गिनो खुद अहले तरकिश बोलेगी ये बाजी हक की बाजी है ये बाजी किसने हारी है ये बाजी तुम ही हारोगे घर घर से आलिम निकलेगा तुम कितने आलिम मारोगे نن تواوري سچلو شو نوجوان را پاسې دو پلاری وښتو نن پډیران قربانېګا زب په قران قربانېګم اغه الله د عرش نه د فرش تماشا کوي نن تما سره نفرت کوا دستا بچی ته بهم قران خیم رازم قران موضوعا اے محترمو داسې مبارک خلق قسم پر رب العالمین ستا بچی ته قران خي سخی زما محترمو دا قران د چا کتاب دی دا الله کتاب دی الله وی دا زما کتاب هم دی زما خبر هم دی قسم پر رب العالمین زما محترمو د سکول یو سټوډنټ یو پیر د ساينس کتاب راواخلی مطالعه کی دوباره بیا زړه نکیږي دوباره مطالعه کېدو ته زړه نکیږي یو پیر زما عزتمندو د انګلیش کتاب ختم کی مطالعه کی دوباره زما عزتمندو ویلو ته زړه نکیږي زما محترمو د صرف او د نحوی کتابونه راواخلی یو پیر ختم کی یو پیر پیسان پوي کی یو پیر مطالعه کی دوباره ورته زړه
زه قربان شم د قرآن نه چې څومره وې عمره خوند را پرېږدي زه قربان شم د دې کتاب نه چې څومره وې عمره وی امانت بدل حد پا مینس کی پروت بھی کچازان کو امانت بدی دنیا نن اجی سے بانکی زمان کو دماغ کمزوری دی یرا مانا کو وقت دیر دی یرا زمان محترم دا اجی سے پلاس کے اوریجنل او دیسی نوٹ دا سی معلومی چی دا اوریجنل لے کے دیسی دے دا اجی سے خ او بدرنگ فراد پی جنی دا اجی سے خکور او بدرنگ کور پی جنی دا اجی سے خسوارلی او بدرنگ سورلی پی جنی سو زمان عزتمند و حیرانتیا سرداویل چی دا نپویگی قرآن نپویگی پا دین نپویگی دا محمد رسول اللہ پا طریقو نپیگی اے او اجی سے زمان پا دی خبر پویگی خبر را ختموما وقت مختصر گئے انشاءاللہ خبر مختصر کوما زمان محترم اگا اجی سے قرآن نو ویلے اجی سے کم ملگری توجہ سرناس نہیں اگی تو فائدہ نکی ہدایات ساتھ ہاں دازه چې ځان نه کوم قلو باسم الله به د دې خولي د مولانا صاحب د دې پروګرام او زما عزتمندو د دې خرچو او په دې کې چا څومره تعاونونه کړي دي د هغې بدلې به الله ورکوي خو موږ دلته څه راغلي یو چې زموږ اصلاح وشي زموږ تربیت وشي داسې ده که نه انشاءالله تربیت وشي زندگی بدله شي یا د کوم وخت نه په دې ټیک ټاکو کې اخته یو د کوم وخت نه د علي شاه د مور ګورو لګیا په دې سوشل میډیا باندې اوسه پورې مور سره هېڅ څه مو نه کړ خیال دې دی که نه په دې سوشل میډیا باندې کمې نه کمې نخرې مو کتلې زما محترمو داسې چټوکاڼې نیولې وایي د سړي زامن شېږي نه ورې خیر هم نشته زما محترمو دا کم وخت موږ پاتې شو څومره بې حیایۍ نه شوې څومره بې پرتګۍ نه شوې د دې علاج به څوک کوي نو هغه حاجي صاحب څه وایي اغا قرآن نو ویلے قرآنی وقت نه تیر شوی اخیره کې ورسره احساس پیدا شوی اخیره کې او قرآن به راواخستو او زما محترم داسې ما ته وګورئ هذا کلام ربی قرآن به راواخستو دا زما د الله کتاب دی دا د چا کتاب دی دا د الله کتاب دی الماری نے بے قرآن دا واخستو مخی تے بے کلاو کو او زمان محترم واپس بے بند کو کی بے خستو زمیداری دا پارا بباہر ہوتو زندگی تیرے دلا زمان محترمو پا اللہ قسم آغا جس سے پسوے لے قرآن نو ویلے قرآن نو اتلو زمان محترمو احساس ورسرا دادا اللہ کتاب دے انقلابی کتاب دے لار خودن کے دے مومنانو دا پارا پدی کی اللہ ہدایت کی خود دے نو قرآن بے رواقستو کلاو بے کو اور سبے ویلی یا اللہ یہ بھی حق ہے یہ بھی حق ہے یہ بھی حق ہے داسی بے ویلی اور پانی بے اڑولی اور چکلا اجی سے وفات شو اور سنگ خخ کو دا قبر نے دا مشق و امبر و خوشبو روانا شوانا قبر میں دمشق و امبر و خوشبو امانت بدل حد پا مینس کی پروت بھی کچازان کو امانت بدی دنیا نن زمائی عزتمند و زنانا مدرسی ترا روان دا نن معشوم مدرسی ترا روان دے نن نوجوان مدرسی ترا روان دے نن سپنگیرے جذبر اوچت اشوا احساس کو لگی دو الک ماکم قرآن نہ دے ویلے دا قرآن ویل پکار دی قرآن ویل پکار دی اجی سے معشوم نوجوان زما محترم و زنانا دکور نراوزی سکی دکور ما سره خبرې کوي بیا ما ته پته لګي تاسو کوئ دا زما عزتمند و معشوم دکور نراوزی مدرسې ته روان دی قرآن زده کولو روان دی د محمد رسول الله دا میراث اخیستلو دپاره معشوم مدرسې ته را روان دی دې مور په کور کې دې معشوم ته چپړې سمې کې سی ورته سم کو چپڑی والتسمی کی پکم بنیاد بانی معشوم قرآن لروان دے معشوم نورانی قیدی لروان دے قرآن ازدکول لروان دے دا محمد رسول اللہ دا 1,24,000 کم پیش انبیاء و میراث اخستن اللہ معشوم مدرسی تروان دے مور ورد چپڑی سمی کی اللہ رب العزت پدی چپڑو سمولو بانی دا دی مور مخی رستنی ٹول گناہونا معاف کی دا عظمت قرآن ته ملاو دے دا قرآن ته ملاو دے او ته د صدر نه متاثر ای ته د نواب نه متاثر ای ته د پایلټ نه متاثر ای ته د کرنل نه متاثر ای ته د وزیر اعظم نه متاثر ای سما محترمو قسم پر رب العالمین الله چې کوم مقام قرآن والا ولور کړی دی قرآن والا
چې کله مدرسې نه زما محترمو دا ماشوم د کور نه راوځي مدرسې ته را روان وي نو د دې د لزات روډ دا زما عزتمندو د دې غریب آباد دا محله دا ځمکه دا ګنده ځمکه ده په دې باندې خره تېر شوي دي په دې باندې سپي تېر شوي دي په دې باندې سودګر تېر شوي دي په دې باندې بېلمازان تېر شوي دي که نه دي تېر شوي نو دا ځمکه څنګه ځمکه ده ناپاکه ځمکه ده څنګه ځمکه ده او د طالب دا خپې پاکې خپې دي طالب دا چپړې پاکې چپړې دي د طالب د دې چپړو پسې دا چې کوم ګرد او غبار لګېدلی دی قسم په رب العالمین د دې طالب دې چپړو پسې دا کوم ګرد او غبار لګېدلی دی دا ګرد او غبار الله ته خوښ دی الله فرشتو ته آواز کوي الله حکم کوي الله فیصله اوري ای زما فرشتو په دنیا کې یو وزیر اعظم یو معزز سړی یو علاقې ته یو چوک او بازار ته روان وي خلک د هغې د استقبال دپاره امینونه سینې ګفټونه راخیستي وي استقبال ته راوتي وي ولې نواب را روان دی جج را روان دی کرنل را روان دی وزیر اعظم را روان دی قسم په رب العالمین الله په اسمانونو کې فرشتو ته حکم کوي فورا لاړ شئ طالب روان دی قرآن زده کولو دپاره سپارې واخیسته بهر کوڅې ته وځي فورا لاړ شئ د دې طالب د خپو د لاندې خپلې وزرې خولې کوي دا طالب روان وي پس روان وي د فرشتو په وزرو روان وي څومره لوی مقام انشاءالله خپل بچي به حافظان جوړو انشاءالله عالمان به جوړو انشاءالله زما محترمو چا خپل بچي په مدرسه کې نه کېنولي نن نه به یې کېنو انشاءالله چا خپل بچي مدرسې ته نه بوتلي نن نه به خپل بچي د لاس نه ونیسي مدرسې ته به بوځي ورنه اخري واقعه واوره انجام به دا جوړېږي د دې دنیا زما عزتمندو نتیجه ډېره تباهۍ والا ده هلاکت والا ده یو کس بنگله جوړه کړه بهترین کور یې جوړ کو او زما محترمو بیا لاړې توجه شته زه ختم به کو انشاءالله صحیح ده که نه زما محترمو ستاسو په توجه باندې دا یو واقعه ستاسو د ټولو مخې ته کېښودل غواړم د هغې نه مخکې ستاسو د ټولو توجه غواړم څه غواړم لږ اوچت اواز سره ووایئ څه غواړم زما محترمو قسم پر رب العالمین آغا نوجوان آغا سڑے لاڑے گاڑے واخستو بہترین گاڑے دا کپنے نہ راویستلو کور تا پکی راگے نازو نخرو کے راگے یو دل انداز کے راگے یو سٹائل کے راگے کور تا دن نشو خزی سرناس دے گب شپ لگئی زما محترمو یو اڑو کے بچے دے آغا معشوم باہر راوتے دے اولو بھی گئی پلاس کی میخ دے صدی د دې ماشوم په لاس کې میخ دی میخ او هغه میخ باندې د پلار د ګاډي په دې بانټ باندې کرښې راښکاږي څه کوي اوس ماشوم ته څه پته ده چې دا زه څه کوم لګیم خو قسم په رب العالمین هغه ماشوم په ګاډي په بانټ باندې کرښې راښکاږي زما محترمو چې کله پلار راووتو او دا ماشوم یې وکتو او خپل ګاډی وکتو قسم په رب العالمین د دې ماشوم د لاس نه هغه میخ واخیستو او زما عزتمندو د ډېرې غوسې نه د دې ماشوم په دې لاس کې هغه میخ ورکړی هغه میخې د ماشوم په لاس کې وردن نه کو توجه شته نه دا میخ د دې ماشوم په لاس کې وردن نه کو ماشوم جاړي ماشوم جړا فریاد کوي زما محترمو ماشوم د لاس نه وینې روانې دي د کلي علاقې چې کوم ډاکټر صاحب و هغې له یې بوتللو پټۍ تتا وکړه چې کله شپه تېره شوه او سهار شو د ماشوم لاس دومره پړسېدلی دی او تک تور شوی دی د ماشوم لاس دومره پړسېدلی دی تک تور شوی دی زما محترمو اسپتال ته ماشوم بوتلو چې کله اسپتال کې ډاکټرانو وکتو هلکه دا لاس خو کینسر شوی دی دا به کټکو ورنه ټول بدن ته خطره ده دا لاس په کټکو چې کله هغه ماشوم دا واورېدو پلار ته سترګې راڼي ای بابا جانه زما دا لاس ما نه مه کټکو زه به بیا ستا ګاډي له ګوتې نه وړم اے بابا جانا زه به بیا ستا ګاډي له ګوتې نه وړم ما نه لاس مه کټکو قسم په رب العالمین په هغه ځای کې ښځه م لیونی شوه او خاوند دماغ یې مودنګل زما محبت په زړه کې پروت دی
माशूम पकूर की प्याली मात की मूरम स्तरगिरा विस्ती पदे माशूम प्लारम गुसवी दा माशूम सबा गडशी आखिल शी बालिग शी दा अल्लाह अहकामात दो तरफ ता मुतवज्जी शी दा माशूम मूज न की सोकम परवाह न साथी सोकम गम गरज न साथी अल्लाह दा अर्श न दा फरश तमाशा की अल्लाह पाक फरमाई व नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद फअयनमा तुवल्लू फथम्मा वजहुल्लाह। आगे देखो अल्लाह, पीछे देखो अल्लाह, दाएं देखो अल्लाह, बाएं देखो अल्लाह, ऊपर देखो अल्लाह, नीचे देखो अल्लाह, समंदरों में देखो तो अल्लाह, समंदर की मछलियों में देखो तो अल्लाह, हवाओं में देखो तो अल्लाह, सितारों में देखो तो अल्लाह, सूरज में देखो तो अल्लाह, आसमानों में देखो तो अल्लाह, आसमान की बुलंदियों में देखो तो अल्लाह, चांद में देखो तो अल्लाह, सूरज में देखो तो अल्लाह, बारिश में देखो तो अल्लाह, बारिश के कतरों में देखो तो अल्लाह, हवाओं में देखो तो अल्लाह, हवाओं के चरिंद परिंद में देखो तो अल्लाह, इन चरिंद परिंद के ज़बानों से निकली हुई अल्फाज में देखो तो अल्लाह, जंगलों में देखो तो अल्लाह, जंगल के जानवरों में देखो तो अल्लाह, इन जानवरों के ज़बानों से निकली हुई अल्फाज में देखो तो अल्लाह, पहाड़ों में देखो तो अल्लाह, पहाड़ों की चोटियों में देखो तो अल्लाह, समंदरों में देखो तो अल्लाह, समंदर की मछलियों में देखो तो अल्लाह। सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द इंशाअल्लाहुल अजीज। आगा अल्लाह भी जंदली अल्लाह दी पदी टूल खबर मन और तासुला अमल को तौफीक नसीब की। नमौत से डर है न जीने का अरमान है, एक जान है नामूस रिसालत सहाबा अहले बैत पे कुर्बान है। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।